रहीम डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। डियर स्टूडेंट्स, लेक्चर टू की जे जमन कम टॉपिक वागा डिस्क्रिप्टिव डिफिनेशन ऑफ फॉर्मल लैंग्वेज। नन जमंगा छे कम टॉपिक दे आगा रिकर्सिव डिफिनेशन ऑफ फॉर्मल लैंग्वेज। योर लैंग्वेज रिकर्सिव डिफिनेशन बमंग सन को रिकर्सिव डिफिनेशन छे दे दाजमंग सा। इट इज वन ऑफ द लैंग्वेज डिफाइनिंग मेथड, یعنی دا زمنګ سا د لینګویج ټو ډیفاین کول یو میتھډ دی. وس ریکرسیو ډیفینیشن کې موږ یو لینګویج څنګه ډیفاین کوو؟ نو ریکرسیو ډیفینیشن کې چې کله موږ یو لینګویج ډیفاین کوو نو دا به موږ په 3 سټیپس کې ډیفاین کوو. یاد ریکرسیو ډیفینیشن د پارا 3 رولز دي. چې تکله یو لینګویج ډیفاین کې نه دا غوړي پارا 3 رولز دي. دا رولز به پالو کې और यदि रूल्स मुताबिक बतियो लैंग्वेज डिफाइन के पाग की फर्स्ट रूल चेकम दे आगदा दे चेकम स्तासा लैंग्वेज दे, यानी लैंग्वेज खुजमन सा सेट ऑफ स्ट्रिंग नो पदगा सेट ऑफ स्ट्रिंग के बत अवलने स्टेप दा दे जितबा बेसिक एलिमेंट्स पदगा सेट के सर्च की। बेसिक एलिमेंट्स कम एलिमेंट तवाई نو هغه هغه ایلیمنٹ چې باقی ایلیمنٹس دا هغه ایلیمنٹ نه ساز، یعنی دا هغه ایلیمنٹس کیا س دا هغه س باقی س انکریزنگ شوی یا س سیټ شوی یا س ملٹیپلای شوی او دا هغه په بیس باندې هغه نور ایلیمنٹس دا دغه بیسیک ایلیمنٹس نه ساز شوی. نو اولنی سټیپس دا دی چې باقی به منګه هغه بیسیک ایلیمنٹس پاین کوو، هغه یو یو کوډ ډیر وي نو هغه بیسیک ایلیمنٹس اون پوینټ کو، یعنی رول فرست کې فرست وی سپیسیفای سم بیسیک ایلیمنٹس ان دی سیټ، دی نمبر اف بیسیک ایلیمنٹس سپیسیفایډ مست بی فائنائټ. فار ایگزامپل و زمنګ سا دا یو سیټ دی، ان زمنګ سا شې دی یو سیټ دی چې دا نیچرل نمبر والا سیټ دی. اوس کو تاسو دې سیټ ته پام وکړئ، خیال وکړئ نو دلتا دا ون چې کم دی، یعنی دې سیټ کې دا ون دا باقی ایلیمنٹس دا سې دي چې دا ټول د دې ون نه ساز شوی، نه دا په یو سیریز کې دي، یعنی ون بیا د ون سا ون اچ شوی، ټو بیا ون تھری د تھری سا ون اچ شوی دی، نه زمون سا فور. نو د دې هغه بیسیک ایلیمنٹس دی، د دې بیسیک ایلیمنٹس چې کم دی هغه زمون سا څه دی؟ وان دے بیسیك ایلیمنٹ سمجھ چھیلے وان دے. نو اولنے سٹیپ زمون سدا دے چتا سبا اغا بیسیك ایلیمنٹ فائنڈ کر. دویم سٹیپ کی دادی چھ باقی ایلیمنٹس دا بارا بت رول ساز کی دے بیسیك ایلیمنٹس نہ بمنگا باقی چھ سمرا ایلیمنٹ سازی دی داگی دے بارا بہ یو رول ڈیفائن کی. اغا رول سنگا یعنی چھ وان زمون سا نیچرل نمبر وی نو باقی چھ سمرا ایلیمنٹس دی. Let's suppose x یو element ہے کم چھتا دا x دام کی دیشی دام کی دیشی دام کی دیشی. Let's suppose x یو natural number دے نو باقی number بزمان سر دی سیٹ سنگوی x plus 1 چیشے x plus 1 یہ بانے منگا یو example کو بیا بداغنہ دیر خط لیر شدیز ہے کہ چیز منگ سے کم پر ادا کی دی. نو اول کے بمانگا آگا basic elements پائنٹ کو پر دویم کی second we give a finite number of rules for constructing more elements in the set from the one we already know. yana ga step 1 ki chikam elements manga ga basic elements point ko the arena da ga nur da para bat she se de rule saze ab ga rules da yona sewa hun ki dishi the nur objects the create ko la char nur objects pati rules pa base ban jama se saze aw patal rule ki batada mention ke چی دی رول 1 او دی رول 2 نا علاوہ نور ایلیمنٹس با دی سیٹ سا یا دی لینگویج سٹرنگ نوی یا ورڈ نوی، یعنی دا سپیسیفائی کول دی. ٹھیک دا مخکې نو وسه منګه د دغه نیچرل لینگویج چې کم دی دا کم چې منګه اوس وختي په دې ځای کې اوسو د دې منګه ریکرسیو ډیفینیشن کو ریکرسیو ډیفینیشن پار نیچرل نمبرز. فار ایگزامپل زموږ سره نیچرل دا زموږ سره نیچرل نمبر دی 1 2 3 4 5 ددی ریکرسیو ڈیفینیشن کو ریکرسیو ڈیفینیشن کے فرسٹ رول کے من سنگ ویل چھ بیسک ایلیمنٹ با زمان سے سکو سپیسیفائی کو
نلتا ګوره 1 از ا نېچرل نمبر د کی 1 ده کنه 1 زمون سبا دې سیټ کې نېچرل نمبر ده نو دا موږ اف x از ا نېچرل نمبر دین سو از x پلس 1 ګوره اوس کو چرته زمون سره x د نېچرل نمبر کې یو نمبر وي نو باقی نمبر زمون سره څنګه سازي کی x پلس 1 دا زمون سره رول څه شو ده ठीक छ जो बाकी सुमरा नंबर भी यानी पति क्या यो तक सेलेक्ट का एक्स कंसीडर का बाकी चीज कम दिया का बा एक्स प्लस वन यो इंक्रीज शेप के जगह सा नो पर दगा रूल जम जम सर डिफाइन शुद्ध था वो स्टार नंबर रूल के अमंग संग वायु नो अमंग ताकि किताबे रिच पत्तर रूल के बताई चिदा बता स्पेसिफाई के चिदा दी दो रूल जने इलावा नोर एलिमेंट्स जी सुमरा दिया का जम सान द दे सेट्स वर्ड्स ने भी यानी नो एलिमेंट्स अदर देन दोस डिफाइन इन रूल 1 एंड रूल 2 इज अ नेचुरल नंबर ठीक छ नो दाज अमंग सा रिकर्सिव डेफिनेशन दे दियो लैंग्वेज रिकर्सिव डेफिनेशन के तक कदम के पदित्र स्टेप के बैठे या फॉर एग्जांपल मंगा उस ऑड नंबर कंसीडर को नो दाज अमंग सा ऑड नंबर सेट जमे से छे दे 1 3 5 7 9 दाज अमंग सा ऑड नंबर्स दी दावे सेट दे نو سپدی کی بیسک ایلیمنٹس 1 دے کنا نو 1 از ان اڈ نمبر باقی زمون سے چھ سا شو دی دا دی 1 سا 2 ٹو اٹ شو دی نو لیٹس سپوز منگا x کنسیڈر تو چھ x از ان اڈ اف x از ان اڈ نو دا باقی بسنگ ہے دین سو از x پلس 2 نو باقی زمون سے x پلس 2 دی کنا تو ہر یو ایلیمنٹ پکے تے x رو چھت کی نو باقی زمون سے تم رہی اگا بتا سی انکریز کی کی نو x پلس 2 اس x تا 3 کر سے باقی چھ شو x plus 2 no 5 show the other 6 is a x plus 2 the x for the 5 consider to be x plus 2 or 7 and that shanti you see this ki dara wan di the wajna recursive definition deta the recursive mean dohrana aga che aga bar bar dohra gur da x plus 2 bar bar dohra sa padi ki increasing ki yani dohrawi ki bar de wajna ta recursive definition recursive language ha was manga the even number da far hai check here no 2 4 5 la kada zaman sa yo da taqriban da da same da da pa sha da din da de ka even number zaman sa 2 4 6 8 10 no pa de ke zaman sa che di de ke zaman sa basic element che de 2 de no 2 2 is an 2 is in positive even azam se positive even de no baki pa zaman sa sara jiko ek zaman sa positive even che de ke de p1 p even checkam the language hun de no baki zam sanu sang razi x plus 2 no bya mang ba thar ki che de go rule jo na ilawa no checkam az go sa de rule lo word ne bhi ha bya us mang de na makke palindrome language value che palindrome language kam language bhi che da hagi har ya string zam sa ber ta ko da ga string reverse mang walu no da aga barabar bhi yani palindrome language haga language bhi چپای کے سمرا سٹرنگز پکی دی یعنی اگر سٹرنگ تمنگ ورڈز وال اگر ورڈز چ سمرا پکی دی کو دا اگر تر ریورس والے کرتا اگر ورڈز ترازی چ ہر یہ ورڈ تر اوچت کی نو لیٹ سپوز دی ریکرسیو ڈیفینیشن من چ کلا کو نو پلینڈرم لینگویج کی زمون سے ایم ٹیم پکی وی ایم ٹیم پکی وی نو دیوا چ نمنگ وز دلتا دوا دوا بیسک ایلیمنٹس درے بیسک ایلیمنٹس یو قسم یو ایم ٹی और ए बी फॉर एग्जांपल प्लेनड्रम लैंग्वेज चेक कम के दागी अल्फाबेटिक्स ए बी दगाशान नो ए बी आर इन प्लेनड्रम लेट्स सपोज ए बी पदागा प्लेनड्रम लैंग्वेज की पकी नो बिया इफ डब्ल्यू बिलोंग टू प्लेनड्रम देन सो आर ए डब्ल्यू ए एंड बी डब्ल्यू बी लेट्स सपोज अमंग सब डब्ल्यू यो एलिमेंट्स दे फॉर प्लेनड्रम यो वर्ड सर यो वर्ड दे نو باقی چی کم سازی گی آگا با دیسی شنه یعنی دا دبیو با دوباره آل تریپیوٹ شوی او دا غی نمخ که با یا ایوی چی روز تا مخ که تین ورن تا سوامو که کنم دا دبیو ای دبیو این دا چی بیر تا ریورس کم ای دبیو بی ای تی سازی گی او دا بل بی دبیو بی نو ریورس ای کم گرتم تی بی دبیو بی سازی گی ٹک شوان نو دا باقی چی سمرا ایلیمنٹس دی نو دبیو کو یو ایلیمنٹ تر او چت کی پدی پلینڈرم کی نو باقی چې کم ایلیمنٹس دي زکه چې د دې که زمون سره هغه ایلیمنٹس کې چې هغه ریورس دي دا نو دا دبليو کو ته د ریورس والی نو ډیر تم کې دا ایلیمنٹس چې کم دی هغه زمون سره دا ایلیمنٹس سازي کی
نو دا زمان ستشه شو دا دی لینگویج آری کرسیو دیفینیشن شو دا دی نروستا وستا دا غشان مختلف سیریز اخسته شده لکه سنگا چه با منگا پو لوب کیویل لکه 1-4 یو سیریز والی 1-4-7-10 نو اس کو دیتا تا سوچو که نو 3-3 پکی انکریز شوی نو دا غشان هر یو سیریز دی فام که چه تاسو والی نو دا آخری کرسیو دیفینیشن تاسو کوله شي انشاء الله تعالی سبا چې کوم دې بل زمون سره نیکسٹ ون ریګولر ایکسپریشن دی خو د ریګولر ایکسپریشن ډیفینیشن نه مخکې به مونږه د دې نه مخکې مونږه یو ټاپک دوه پریټو ا دې د وجنا چې هغه د ریګولر ایکسپریشن سره ریلیټډ وو نو زما په خپل دا دغه چې هغه د ریګولر ایکسپریشن نه مونږ مخ یو ایو نو ریګولر ایکسپریشن کې مونږ تلګا سانتی یو هغه زمون سره څه شي دی پاور اف الفابت دی او پاور اپ سٹرنگ پاور اپ الفابیٹ ستا ہوئی پاور اپ سٹرنگ ستا ہوئی انشاء اللہ تعالی اول وہ باغی پاس کو بیا بروس تو راجو ریگولر ایکسپریشن تا او استاد چ کم امپورٹنٹ ٹاپکس دی اغا ریگولر ایکسپریشن او فائنائٹ اٹومیٹا دیو نور تمنگا سٹھا چور کو ریکرسیو ڈیفینیشن تا ڈسکرپٹیو ڈیفینیشن تا زکہ چ دا دومرا امپورٹنٹ نی دی امپورٹنٹ چ کم استاد دی اغا ریگولر ایکسپریشن او فائنائٹ اٹومیٹا یعنی باقی چه سمرا فورس تاسو دے چه سمرا فورس تاسو دے اغا ڈیفینڈ کئی زیاد پا دیکھو چیزو نمانی پا ریگولر ایکسپریشن او فائنائٹ اٹومیٹا بو ریگولر ایکسپریشن نادا کہ فائنائٹ اٹومیٹا راکی ٹھیک شاو اس کو گرائمر دے کے اٹھا پک دے پا اغم تاسو آئین اغا ہم دا ریگولر ایکسپریشن آتے جگی گی زمانگا امپورٹنٹ ٹاپک زمان ٹائم زمان سے شارٹ دے امپورٹنٹ ٹاپک زمان سے چکم دے اگر ریگولر ایکسپریشن دے او فائنائٹ اٹومیٹا نمان سمرا چی جل کی دیشی جی باغی کار شروع کو زیتا پای ریگولر ایکسپریشن زمانگا انشاءاللہ تعالی دریک لا صدا غشان بازی ٹھیک تا اوکے تینکس نمارو